شاوخوا 50 کاله مخکې یو ستر پښتون ملتپال مبارز په خپل کور کې شهید کړی شو، خو د دغه شخص د ژوند لاسته راوړنې اوس هم په ټولنې مثبتې اغیزې لري. د لر او بر پښتون افغان وطن دغه اتل تاسې ټول پیژنئ، خو هیله تلویزیون غواړي ځوان نسل ته د شهید عبدالصمد خان اڅکزی ژوند، سیاسي مبارزه او پښتو ژبې ته خدمت په دغه ویډیو کې ورښکاره کړي. که مو په یوټیوب ګورئ، چینل مو سبسکرایب کړئ او په فیسبوک راسره یوځای شئ. راځئ چې اوس د خان شهید په اړه دغه مستند راپور په ګډه وګورو. خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی په کال 1900 کې د بلوچستان په عبدالله کلي کې زیږیدلی دی. د پلار نوم یې نور محمد خان و، یو ورور او دو خویندې یې درلودې. په 15 کلنۍ کې د خپل پلار نه زده کړې پیل کړې او د عمر په 11 کلنۍ کې یې پلار وفات شو. په 1919 کال د دریم افغان انګلیس روان جنگ په خان شهید ژور تاثیر کوي او په هغه کې د افغانیت او ازادۍ احساس راژوندی کوي. کله چې په 1928 د افغانستان پاچا امان الله خان د سویلي پښتونخوا لارې اروپا ته سفر کوي، نو خان شهید یې ګوري او د پاچا امان الله خان له لیدنې څخه متاثر شي. دی وایي چې زه هغه وخت سیاسي هڅو ته مې مخه کړه او یا هغه سیاست را باندې اغیزه وکړه چې څه وخت امان الله خان په 1928 کال باندې کوټې ته را ورسېد او دلته انګریزانو په خپل وطن کې دته د بلنې او یا د لمانځنې او یا د استقبال ترتیبات نیولي و. نو ما ته د یو پښتون په توګه، د یو افغان په توګه د شرم ځای ښکاره شو چې ما په خپل وطن کې افغان پاچا ته دغسې درناوی کېږي. دا باید پښتنو ورته کړی وای، ځکه دا د لوی افغانستان یوه برخه وه. له همدغه ځای نه خان شهید خپله سیاسي مبارزه پیلوي او د خپل کلي په جومات کې سیاسي تقریرونه کوي. نو له همدې امله خان شهید په لومړي ځل په 1929 کال کې د انګریز استعماري رژیم لخوا نیول کیږي چې د 28 ورځو لپاره زندان ته چول کیږي. وروسته بیا خان شهید په خپل 68 کلن ژوند کې له 3 لسیزو څخه زیات د برېټانیا یا پاکستان په زندانونو کې تیروي. نو زموږ د کورنۍ د ګلستان څخه هلته تګ راتګ په هغه شپو کې ډېر ګران کار. نو زه چونکې زما د مخه زما مشر ورور پېښور کې سبق وایي، نو هغه هر میاشت ورته ملاقات لرم. ملاقات به هم دغسې و چې موږ به د کوټې وي د سی آی ډي ته حال ورکوي چې بهیې موږ په دا ورځ ملاقات کوو. نو هغه به هم جیل راغلی، نو هغه به زموږ په منځ کې ناست وو، دا د غبې کوله. بیا چې زما ورور راغلی نو بیا زم په لاهور کې ما سبق وایي، نو بیا به دغه ما کوله. وظیفه به پر ما باندې تړلې وه چې زه به راتلم چې دوی چې دوی د جیل کې وو، نو ته به یو خط ورکول کېدی د میاشتې یا د هفتې. نو ده په هغه خط کې د کوچني د دوو درو درو لینو زموږ په نامه، زما په نامه، زما د خور په نامه یا زما د نورو خپلوانو په نامه دا به راواستول. بیا به دا به موږ ویل او د هغه به ټول پښتو کول. خان شهید هند ته سفر کوي او د لومړي ځل لپاره د پاچا خان او مهاتما ګاندي سره ګوري. انډیا کې یو د فروټ مرچنټ پښتون دغه وو، ایجنټ وو. د هغه ته ټیلیګرام ورکوي چې ته زما د ګاندي سره د لیدلو انتظام وکړه. هغه سړی هلته د مخه هم دغه درلود، یو افغاني مجلس یې درلود. بس نو هغه حال ورته وکړي چې بس پلانی نیټ باندې راځي الہ آباد ته، الہ آباد د ګاندي راځي، نو ته به ځان راورسئ. بابا نو دوی په ټرین کې روان شوی دی چې هلته ورغلی دی. هغه خلک جلوس کې راغلي دي ول نه. زه باچا خان په یوه کمره کې بیا سره اوسېدلو. نو زه په دې کې ډېر پریشان وم چې باچا خان به سره اوسېدل ډېر ګران. زه به ویچ کار ته نه پرېښولم، اوبه هغه به د ما ته را کول، که به خوراک ده به راته کول. زه حیران چې دا به څنګه سره کوو. جناب صاحب سره ټایم یې شو، زه ورنم جناب صاحب په خپل کور کې د باندې زما د لیدو لپاره تیار ناست وو.
ولل ته اول مشکل دا پیښو د جناب صاحب اردو نه وستا او ما انګریزي نه وستا ها نو جناب صاحب راته ویل چې دا شو که ته خپل خبري ماته په اردو کوا او زه به وته په انګریزي کوم او ستاسو بدغون کې انګریزي زای چې ما په خبرو وپوسه او لومړ بیا په دغه رنګ مجلس سره وکړي چې ما به په اردو مجلس ورته کوي ته په انګریزي کې په حال ځان سره پوکړي. په برتانوي بلوچستان یا جنوبي پښتونخوا کې د سیاسي اصلاحاتو لپاره هلې ځلې پیلوي. خان شهید په جکیب آباد کې د بلوچستان کانفرانس مشري کوي. خان شهید د میر یوسف مکسی په سیر د بلوچستان سیاسي مشرانو او آزادۍ غوښتونکو سره نږدې اړیکې نیسي. د پښتنو او بلوچو یو جرګه جوړوي او هلته پښتنو او بلوچو مشرانو باندې په خلکو باندې غږ کوي چې موږ باید د خپل ځان د خلاصون لپاره د یو نیکمرغه ژوند د یو باسا ژوند د جوړولو دپاره باید همدې هڅې وکړو خو له بده مرغه چې دی بیا بندې کیږي. خان شهید د استقلال په نامه ورځپاڼه په بلوچستان کې په پښتو او اردو ژبو پیلوي. د پښتو سره یې ډېره زیاته مینه درلوده نو ځکه یې د پښتو ته د لومړي ځل لپاره په ورځپاڼو او رسنیو کې ځای ورکړ. ادبیاتو ته هم پاملرنه وه، پښتو ژبې ته هم پاملرنه وه. دا هڅه کوله چې پښتانه پښتو ژبه زده کړي، هم یې ووایي، هم یې ولولي او هم یې ولیکي. دا د ده ژوند یو ډېر مهم ارمان و. په 1903 کال کې خان شهید د انجمن وطن په نوم سیاسي ګوند جوړوي او خپل یې لومړی مشر وي. کله هم چې خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی د ژوند په اړه خبره کیږي نو د هغې د سیاسي بصیرت د لر لید صحافت او په تیره تیره د پښتو ژبې په حق له د هغې د خدماتو خبره کیږي. یو مهم اړخ یې پښتنو میرمنو سیاسي او ټولنیز کردار ته چې کوم ارزښت ورکوو هغه و. شوکترین په خپل کتاب تحریک آزادي کې لیکي چې د خان شهید لومړی سازمان د انجمن وطن په غونډو کې به ښځو هم ګډون لرلو او دا صرف داسې پورې محدود نه وه. د خپل کور کې خپل لور ولی عهد چې وه هغې هغه وخت کې تعلیم ته لیږله چې کله د جینکو سکول نه و نو د لکانو سکول نه هغې میټریک وکړو. سکول لرې وو، هغه په سایکل باندې تله، بیا په سیاسي دورو کې هغه ځان سره ساتله. دا چې د ده او د پاچا خان سیاسي تګلاره یوه وه نو ځکه پاچا خان د برېټانیا بلوچستان یا جنوبي پښتونخوا ته سفر کوي او د خان شهید سره په ټوله سیمه کې ګرځي. دا په پښتنه سیمه کې د یو لوی خوځښت پیل و. د چمن د لارې بیا دلته راغله، بلوچستان راغله او بلوچستان کې دوی په پیر عبدالله کې جلسه وکړه، په چمن کې وکړه، شپه زموږ په کور کې راسره تېره کړه. دو سره هغه زموږ د نیکه د وخت کوټه وه، دور کې خدای فضل و چې دوی جن روان شول. دا کوټه په دغه شپه ونه لیدله چې دا دوی نه سو پکې دغه. نو بیا باچا خان په کوټه کې جلسې وکړلې، په مستون کې جلسې وکړې، په برټش بلوچستان چې کومه علاقه چې انګرېزانو د افغانستان سره اخیستې وې په هغو کې جلسې وکړلې. بلوچستانو علاقې له نه دی ورغلی. د 1909 نه تر 1950 کال پورې د انجمن وطن د برېټانیا د استعماري رژیم پر وړاندې د نه همکاري پیل کوي او د کویټ انډیا موومنټ غورځنګ کې برخه اخلي. په دې کال کې خان شهید د پاچا خان او نورو ملتپالو سره خپلې مبارزې ته دوام په وخت کې د برېټانیې لخوا یو ځل بیا بندي کیږي. کله چې په 1950 کال کې هند او پاکستان سره جدا کیږي او انګریزان د سیمو څخه وځي نو د خان شهید ګوند خدای خدمتګار تحریک او نور پښتانه مشرانو په بنو کې جرګه وبلله او د بنو تاریخي پریکړه لیکې منظور کړ او د پښتونستان په نوم د خپلواک دولت غوښتنه یې وکړه. چې په بنو کې یو ډېره لویه تاریخي جرګه جوړه شوه چې دا په 1940 کال و او دا جرګه کې د خبرې وکولې او د پښتنو د په باب باندې هغه ستونزې چې پښتنو ته ورپېښې دي د هغو په باب باندې خبرې وکولې او د یو آزاد خپلواک هېواد د جوړولو هڅه یې کوله. هیره دې نه وي چې خان شهید په 1950 کال کې د لاهور په ستره محکمه کې یو خپلواک او متحد پښتونستان غوښتنه هم وکړه. د پاکستان جوړېدو نه وروسته د پاکستان نوی جوړ شوی حکومت د شمالي او جنوبي پښتونخوا سلګونه سیاسي سیرې او مخاور پښتانه وژني یا یې زندانی کوي. خان عبدالصمد خان د ایوبي پوځي حکومت لومړنی سیاسي قرباني و چې 14 کلونو لپاره زندان ته استول کیږي.
خان شهید د خپل 14 کلن دورې موده په هریپور، مچ، ملتان، لاهور او په نورو زندانونو کې تیروي. په 1989 کال کې ایوب خان یو کانفرنس جوړوي او د خان عبدالصمد خان شهید او شیخ مجیب الرحمن په ګډون ټول سیاسي بندیان خوشی کوي. د 1990 میلادي کال په جولای کې پښتونخوا نېشنل عوامي پارټي جوړوي او د دسمبر په ټاکنو کې برخه اخلي چې خان شهید صوبایي اسمبلی ته لاره پیدا کړه. سن 1990 د یو اویا الیکشن کمپین شروع شو. خان صاحب مولوی رحمت الله صاحب ته ټلیفون راکړی و چې د پارټۍ د پښتونخوا ملي پارټۍ احیا وکړه. نو ما له ملا رمداد خان دکان نه راغی راځه چې مولوی رحمت الله صاحب کور ته ورشو. هلته چې ورغو مولوی صاحب هم صدر کړ، نائب صدر هم کمال الدین شیرانی کړ، جنرل سیکرټری اجی شیرجان مندوخیل هم کړ او پروپیګنډا سیکرټری جلندر کاکړ او زه یا خزانشي ورټاکلم. د پارټۍ اغم شروع کړ، کمپین شروع شنو. خان صاحب چې ژوب لراغی اول وارې زموږ له کلي تکۍ ځخه کمپین شروع کړي، نو زه یې ورسره یو واخیستلم. نو تکۍ ته ولاړو، دا مندوخیلو چې کوم داله تکۍ و اسنځای مندېځای دغه ته ولاړو. اول بیا تکۍ ته ولاړو، بیا ولاړو د بابر پر کلي کلي باندې وګرځېدلو. دغه ځای بیا تللي یو اڅکزی علاقه هم ګرځې وکتله. په هر ځای کې به خان صاحب دا وویل چې زما د درسو کلو جیلونه خواري ستړي او تکلیفونه چې ما ګالل د دغه ورځې دپاره مې ګالل چې د نر د ښځې ووټ برابر شي، د خان د ملک د امی د ملا د بزګر د خوار د غریب سره یو ووټ برابر شي. نن هغه ورځ خدای راوسېده. نو تاسو په ډېر ښه شعور سره په فکر سره خپل ووټ استعمال کاسته. د 1993 کال د دسمبر په 2 نیټه د خان شهید کور ته 12 بمونه چول کیږي چې خان شهید پکې سخت ټپي کیږي او وروسته بیا په روغتون کې له دې فانی نړۍ څخه سترګې پټوي. زما نوم مشال زیرک دی. دا راپور تاسو ته د هیلي تلویزیون لخوا وړاندې شو. که غواړئ نورې داسې ویډیوګانې وګورئ نو له موږ سره یوځای شئ.